ګرانو کتونکو سلامونه علب خان شیرپویم سبا به قومي وطن پارټي په اګرا فارم هاوس کې د خپل برپور قوت مظاهره کوي. ګرانو کتونکو تاسو به زما شاته د لوکیشن وینئ، سیند دی او د دې سیند نه بره جلسهګاه ده. تاسو دا فوټیج وینئ، کارکنان لګیا دي، تیاری کوي، کرسۍ را رسېدلي دي، جنډې بینرې فلیکسونه په جلسهګاه کې لګېدلي دي. خو ګرمي ډېره زیاته ده، نو موږ د سیند دا غاړه خوښه کړه. څنګ کې مې ناست دی ارشد خان چې کوم دی، نو دغه جلسهګاه نګراني کوي او دغه تیاری دوی پیل کړي دي. نو آفتاب احمد خان شیرپو به دغې ته خصوصي خطاب کوي، خپل سیاسي کمپین آینده منشور آینده لاهیبل دا به په دې جلسه کې انونس کوي. نو هر خاص عوام ته په دې کې د ګډون بلنه ده. ګرانو کتونکو په شیرپو نظر واچو یا په 400 نظر واچو، نو خو 400 کې څه ترقیاتي کارونه شوي دي، نو شیرپو خان په هغې کې سرپرست دي. په ترقیاتي عمل باندې یقین ساتونکي لیډر آفتاب احمد خان شیرپو یا شهید وطن خیاط محمد خان شیرپو یا دغه پرزن سکندر حیات خان شیرپو چې هغه کوم کارونه کړي دي، نو شاته زما دا پشتې په نظر راځي موږ یې د سیلاب نه بچ کړو. سبا جلسه څه ټیم ده، جلسې د څه تیاری شوي دي، په دې غله باندې بزو د ارشد خان طرف ته. ارشد خان نه به تپوس پوښتنه کوو. ارشد خان هرکلی درته یم او څه به وایې په دې. السلام علیکم جی، ستاسو ډېره شکریا، ډېره مننه چې تاسو زموږ د ځای ته راغئ، زموږ رورې. او دا سبا له زموږ کنونشن دی، پارټي کنونشن دی. د دې باره کې د دې ټولو مرګرو ته او خواست کومه چې هغوی 4 بجې دلته د آفتاب احمد خان شیرپو صاحب او سکندر صاحب به دلته شرکت کوي او موږ به یو برپور د قوت مظاهره کوو. او هغوی دلته کې ډېر کارونه کړي دي، ایا چانه پټ نه دي. څنګه چې الف خان وروره تا ورته ووایې دا پروټیکشن وال تاسو ته وګورئ، زموږ دا کورونه دي په امن شوي یو. د دې ځای نه د سیلاب نه موږ په امن شوي یو جي. دلته موږ له فیډرې د آفتاب خان کړي دي، دلته موږ د بجلی نور کارونه کړي دي، دلته کې موږ له سکولونه کړي دي، اسپتالونه موږ له کړي دي، دلته ډېر خدمات دي او خصوصي په 400 کې. او دلته زه تاسو ټولو 400 والا ته دا خصوصي دا پیغام ورکوم چې تاسو به دلته کې زموږ د ځای ته راځئ او شرکت به کوئ. او انشاءالله تعالی دلته کې څه ضرورت به هم داسې نه د خدای په فضل باندې موږ به لوکل دومره کې سټینډ کې روزو، دومره تعداد کې به روزو چې هغه د مخکې نه خلک لګیا دي چې موږ به برپور شرکت کوو او دلته برپور شرکت په دې کې کېږي د خدای په فضل باندې. نو زه بس دغه تاسو ته خواست کوم چې تاسو به هم راځئ. بس دې کې موږ ته یو دغه دا مسله راغله چې زمونږ یو ډېر نږدې رور زمونږ ورکرو رحمت ګل چې دا د هغه په خواهش باندې دا ټایم هم مونږ ایښی او هغه پکې وفات شو. نو هغه ډېره د غم خبره ده. او بهرحال مونږ خو یو بل درست سره به دا دغه کولو، خو بهرحال اوس به هم کېږي پرجوش طریقې سره به یې کوو. او خو دغه غم پکې مونږ ته پېښ شو او د رحمت ګل دادو او نور به انشاءالله تعالی ښه زبردست پروګرام به بیا به مونږ هم د هغه د ایصال ثواب دپاره د خیرات پروګرام هم په دې کې کړی چې څومره کسانی مونږ به هغې ته د روټۍ دغه هم کړی دی. نو دا خبرې موږ ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو. یعنې په سادګۍ سره ځکه چې زمونږ یو تکړه ورکر هغه د دې دنیا نه رخصت شو، د چا چې دغه خلې ځلې وي، د چا چې دا خواهش و چې ارشد خان دې ځای کې یو جلسه کول دي، او بیا ارشد خان د آفتاب احمد خان شیرپو نه وخت واغسته او ارشد خان د وینا مطابق د دې نه مخکې ورسره ما خبرې کولې چې موږ ډېره موده نه په دې کوشش کوو چې موږ له ټیم راکړي، او چې ټیم یې راکړو نو ډېره شکریا ادا کوو چونکې د مصروفیاتو په وجه باندې موږ ته ټیم لیټ میلو شو او رحمت ګل چې کوم دی پکې د دنیا نه لاړه. سبا 4 بجې قومي وطن پارټي په پام هاوس ارشد خان یعنی اګرا پام هاوس کې به د خپل برپور قوت مظاهره کوي او هر خاص عوام ته پکې د ګډون بلنه را دوی د وینا مطابق د خلکو ریسپانس زموږ طرف ته ډېر ښه دی. ګرانو کتونکو خو ترقي غواړئ، سوکالي غواړئ، پرمختګ غواړئ، نو یقینا چې دغه جلسې له درناوی ورکړئ
آفتاب احمد خان شیرپو له درناوی ورکړي په 84 کاله عمر کې نن هم په دې کوشش کې دی، په دې جدوجهد کې دی چې د خپل ضلع له د خپل پښتون قام له ترقي ورکو، روزګار ورکو، او چې کومه خبره کړې ده هغه عملي کړې ده او د هغه په منشور کې ترقي او روزګار او دا 48,000 خاندانونو ته په دې ضلع 400 کې روزګارونه ورکړي دي. نو دا یو اټل حقیقت دی. نو ضرور په دغه جلسه کې ګډون وکړئ. مننه.